اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ملگرو دوستانو امید کوم چې تاسو به روغ او جوړ او خوشاله دوستانو نن بس تاسو ته د محمد شہزاد په حق باندې یو بد خبر درکړم خو خپل خو مې نه خو بیا هم ما غوښتل چې تاسو خبر کړم چې تاسو خبر یاستئ چې محمد شہزاد ولې په بندیز محکوم شو دوستانو پر محمد شہزاد محمدی د یوې نړیوالې شلو ورځې بخنه غواړم 500 ورځې لوبې بندیز ولګېده دوستانو د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړی شہزاد محمدی د چال چلند قانون او د اصولو د ماتولو له امله په یو نړیوالې 500 ورځو لوبه کې ګډون نشي کولی او دغه راز به نوموړی د یوې شلو ورځې لوبې د فیس 500 سلنه جریمه هم ورکوي دوستانو شہزاد محمدی هغه وخت په بندیز محکوم شو چې د غازی امان الله خان جام سیالیو کې د سپین غر او بوست لوبډلو ترمنځ د لوبې پایه کې د ژوندي تلویزیوني خپرونې پر مهال لوبسارونکو ته یو ډول سپکاوی کړی و شہزاد په دغو مراسمو کې د خبرو کولو پر مهال د ډګر پر لوبسارونکو نیوکه کړې وه او هغوی د لوبې نه ګټلو له امله یو ډول ملامت او پړه وبلل دوستانو محمد شہزاد په دغه ټورنامنټ کې د سپین غر لوبډل مشر و چې لوبډلې د جولای په 2018 کال سیالیو په پای لوبه کې له بوست سره مخامخ شوه بوست په دغه لوبه کې د 500 وکټو په ګټه سپین غر ته ماته ورکړه او د غازی امان الله خان جام یې په خپل نوم کړ دوستانو د دغې پریکړې پر بنسټ شہزاد محمدی به د آیرلینډ پر وړاندې په لومړنۍ یو ورځنۍ لوبه کې چې د روان کال د اګست په 18 ترسره کیږي ګډون ونشي کړلی او دوستانو دا هغه خبر و چې ما مناسب وکړل چې تاسو ته دغه خبر درکړم ځکه مو محمد شہزاد افغانستان یو ډیر په زړه پورې او یو ډیر ښه توپ وهونکی دی اوپنر دی نو که دا په لوبډله کې نه وي نو لوبډله ډېره بیا د فشار سره وي او ډېرې کمې دغسې لوبې دي چې د شہزاد محمدی نه بغیر یې افغانستان لوبډلې ګټلې وي نو الله دې وکړي دوستانو چې د افغانستان په حقله باندې او په دغه لوبه کې افغانستان سره نه مدد شي نو تاسو هم خپلې لوبډلې دعاګانې وکړي دوستانو چې شہزاد محمدی د لپاره خاص کر چې دغسې چال چلند بیا ونه کړي دوستان دا زمونږ د نننۍ ورځې ویډیو کې چېرته تاسو ته زمونږ ویډیوګانې ښه لګېږي نو مهرباني وکړئ زمونږ دا چینل هم درسره سبسکرایب کړئ او ورسره به دغه ګونګړي بټن هم کلیک وکړئ دې سره به زمونږ ټولو د مخې هر نوې ویډیو ټولو د مخې تاسو ته رسیږي د الله پامان